دیم مبارک سو وضاحت وضاحت وکړه څه ځای دی دیم دې دا زو پخته زې نوم څه دی دې ځای دې ته کوم دې تی نه ها اوري ځان وی څه کوم درته ها ورداش پګیم کی ها څه دې لږه Chiara da Gugli di no, e di Leva Parabino, là è la Dem. نو بس د چکر د پاره رخکړې ده هم ده او د خري بجلی بجلی په کوم پیدا کی او هر کوم شي په شین د پاره جست نو